خو زما کم هنر چې دا ځانګړی دی په دې وجه چې په ګرد نړۍ کې دا زمانه مخکې چا نه دی کړی، نو په شروع کې خو ما ډېر مختصر غونته کار کوو، لکه په دوو رنګونو کې به ما د چې چا تصویر به ما جوړو نو هغه ما ورته په تور او سپین رنګ کې جوړ کړو، چې کوم انځور دی کوم چې په ګرد نړۍ کې لومړنۍ جایزه اخیستې ده که هغه وګورئ پای کې بې شماره رنګونه دي. نو د وخت سره ما په خپل هنر کې خپل هنر ته مې وده ورکړه او هغې کې مې نور هم اضافه وکړه. په کپڑا چې مې کوم انځور جوړ کړی نو هغه خو د سردار علي ټکر صاحب و، خو د هغې نه وروسته چې زما کله غلبیل طرف ته خیال راغلو نو په هغې کې ړومبنی عکس چې کوم نو هغه د ډېر ګران مشر منظور پښتین و، د هغې نه وروسته د باچا خان بابا داسې د ملالې یوسفزی او دغه شانتې دا لړ را روان دی تر اوسه، او زموږ خو ډېر زیات مشران دي ډېر با استعداده چې هغوی ډېر کار کړی دی، خو د بده مرغه زموږ پښتانه خپل مشران نه پیژني او نه یې نازولی شي او نه یې چېرته نازولی دي. نو زما کوشش همدا ده چې دغه خپل مشران د خپل هنر د لارې ونازم. هغه ټول مشران اتلان هغه مو د مجسمې په شکل کې، د انځور په شکل کې، پینټینګ په شکل کې هغه ټول انځور کړي دي، او هم په دغه ترس زموږ چې کوم هنري کار دی هغه دوام لري، او زه اوس هم په دغه سوچ فکر یم. مطلب یې دا ده چې زموږ کوم هنري فعالیتونه دي هغه هم یو سوشل اکټیویزم دی، نو دغه یو ځانګړتیا زموږ هنر لري. په پښتنه ټولنه کې ښځې ته هغه عمره واک اختیار نشته دی چې هغه خپل غږ پورته کړي، نو هم د دغې شپیلۍ په ذریعه باندې هغه کولی شي چې د خپلو خیالاتو اظهار وکړي، یا هغې چې په زړه کوم بوج دی یا د په زړه کومه خبره ده هغه په دغه سرونو کې راونغاړي. نو او د دغې دغه تیم دا و چې هیومن رایټ د دې دپاره او د ریلیجس فریډم لکه د مذهبي ازادۍ په دغه موضوع و چې دغه انځور ما جوړ کړو. زما د خورجانې کله لومړی غلبیل جوړ کړو نو ما چې هغه ولیدو زه حیران شوم، او ما هغې ته وویل چې دا هنر د پټولو نه دی، باید چې دا نړۍ ته ښکاره کړو. نن زما خور په نړۍ کې ځلیږي، نو زما دپاره د ویاړ او د افتخار خبره ده. د دې پښتنو وروڼو او پلارانو ته هم دغه پیغام ورکوم چې تاسو هم که په خپلو بچو کې دغه صلاحیتونه وینئ، لږ یې وینئ، نو دا دوی ته موقع ورکوي چې په دې کې دوی زده کړي وکړي، دوی ځان پالي.